Hello viewers, راځه چې زده کړو د انګلیش ورډز میننګ پښتو کې. ویورز ویډیو کمپلیټ وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. نننی زموږ ورډ دی دیټ. دیټ مونږه د لرې څیزونو دپاره استعمالوو، کوم چې مونږه نشو ټچ کولی. مانا یې ده هغه نوموړی، کوم چې هغه چې یا چې. فار اگزامپل، That is your book. That is your book. Da staso kitab de. That is your book. That was so pretty. Da der khkule wa. Viewers, channel subscribe kare. Video share kare. Aur like hum kare. Thanks for watching this video.